یو شعر دی که نه دا وکړه چې تاسو خوښ شي او خوند ترې واخلئ. شعر دی چې خفه خفه او پریشان به مړ شم، خفه خفه او پریشان به مړ شم او زه د سولې په ارمان به مړ شم. او شعر دی چې لږه فقیر څیرې ګریوان به مړ شم او په سترګو د جانان به مړ شم. زه به په هره ساه کې ستا نامه اخلم، زه به په هره ساه کې ستا نامه اخلم او په توره شپه کې د هجران به مړ شم او لږه فقیر څیرې ګریوان به مړ شم. ستا چمه پرېښو ستا د ستم اشنا او لږه مجنون په بیابان به مړ شم او خفه خفه او پریشان به مړ شم او زه د سولې په ارمان به مړ شم. بابا جنګونه م ختم کړی خیر پکې نشته او بیا به ژاړې او همداسې ځوان به مړ شم او زه د سولې په ارمان به مړ شم او لږه فقیر څیرې ګریوان به مړ شم او په سترګو د جانان به مړ شم. زه وطن شینواری پښتون یم پښتون او په غم کې دار افغان به مړ شم او لږه فقیر څیرې ګریوان به مړ شم او زه د سولې په ارمان به مړ شم. شعر دی چې ملګرو وبا راغلې ده لانجه به ورسره کړو او لاسونه به پاکینځو مقابله به ورسره کړو او موږ به یو یو شو ورته په مورچو کې او ښه په اتفاق جګړه به ورسره کړو او لاسونه به پاکینځو مقابله به ورسره کړو او ملګرو وبا راغلې ده لانجه به ورسره کړو. وطنه کرونا نه راپرېږدو او موږ یې نه راپرېږدو او ښه کلکه مبارزه به ورسره کړو او لاسونه به پاکینځو مقابله به ورسره کړو. صدر صاحب غزل دی چې د مورچلو د ړنګولو وخت راغلی دی افغان، د مورچلو ړنګولو وخت راغلی دی افغان او د ځان د پیژندلو وخت راغلی دی افغان. زه چې پرمختګ وکړو او د ټولو ناول شو او د وطن د جوړېدلو وخت راغلی دی افغان او د مورچلو ړنګولو وخت راغلی دی. زه افغان هغه افغان او تا افغان د یو بل د ښکلولو وخت راغلی دی افغان او د مورچلو ړنګولو وخت راغلی دی افغان او ځان د پیژندلو وخت راغلی دی او جنګ نه لاس واخله فکر د پوخ کړه او د خپل نسل د ساتلو وخت راغلی دی افغان او د مورچو د ړنګولو وخت راغلی دی افغان او بې اتفاقۍ کې م خیر ونه لیده دا څلوېښت کاله اوس هم د یو کېدلو وخت راغلی دی افغان او مورچو د ړنګولو وخت راغلی دی افغان. وطنه موږ به دله دا درکوو او وا وا به کړو، وطنه موږ به دله دا درکوو وا وا به کړو او ستا د شعر ویلو وخت راغلی دی افغان او وطن د رنګېدلو وخت راغلی دی افغان. خیر ساله اوسئ خیر